تازه وروستي او مهم خبرونه درنو لیدونکو په خیر راغلی او ستړي مشي ویډیو تر اخره وګورئ تر څو د نن ورځې له حالاتو خبر شئ. ننګرهار کې وسلوالو د دوو قومي مشرانو په ګډون درې تنه شهیدان کړل. ګلبدین حکمتیار د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار وایي امریکا په کابل کې د خپل سفارت له پرانیستلو سره د 2000 امریکایي پوځیانو د حضور غوښتنه کوي. نړیوال بانک اعلان کړی دی چې د افغانستان کنګل شویو پیسو څخه 280 میلیونه ډالر یې دغه هیواد ته انتقالیږي. یاد بانک ویلي دا پیسې به افغانستان کې د ملګرو ملتونو دوه مرسته کوونکو ادارو یونیسف او د خوړو نړیوال پروګرام ته ورکول کیږي چې بشري ناورین سره مبارزه پرې وکړي. امریکا د امریکایي رسنیو د راپورونو له مخې پینټاګون پخوانی افغان پوستا ورکړي امریکایي او سودانی روسي چورلکه امریکا ته لیږدولې دي او هلته د امریکایي پوځ په یوه اډه کې ځای پر ځای شوي دي. عبدالعظیم بدخشي افغان ځوان عبدالعظیم بدخشي برازیلي سیال مات او د وطن ملي بیرغ یې ورپاوه. دا ځوانان د ژوندي وي او ملي بیرغ دې رپاندوي. طالبان د طالبانو کورنیو چارو وزارت وایي چې سمونیار عبدالغفار هوتاک د کابل نهمې حوزې اړوند د پکتیا کوټ سیمه کې په یوه شخصي شخړه کې وژل شوی دی. کاناډا ګلوبل نیوز د دریو کاناډایي سرچینو د معلوماتو په بنسټ لیکلی دی چې دغه هیواد پلان لري چې په افغانستان کې خپلې قونسلي چارې پیل کړي. افغان ښوونکي موچی توب کوي. د طالبانو اسلامي حکومت یوازې خونکو تماش نشي ورکولی، نورې ادارې خلالري خبره ده. شکریہ بارکزی د ولسی جرګې پخوانی غړي او سفیر شکریہ بارکزی پر اسلامي امارت سختې نیوکې کړي دي او ویلي دي چې دوی فکر کوي چې افغانان کافران دي او د دوی پراتګ سره لګیا دي مسلمانۍ کې. هغه همداراز زیاتوي چې د طالبانو اسلام او حقیقي اسلام توپیر لري. له تاسو هم مننه چې دا ویډیو مو تر اخره ولیده. د لا ډیرو تازه خبرونو لپاره سول افغان یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت ولرئ. د خدای پامان.